بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري نه دې ساده پوری منګه اته قوانین چې نن دا وی منګه پای کې د اولنی سلور تعلق دا فعل ماضی سره نمبر 1 قانون سو ضربت والا لنډه خلاصې دا چې هر هغه ته چې ماز علامت تانیث وي په اسم کې متحرک ولا په فعل کې ساکن کول واجب بس ختم لکه ضربت او ضاربت دویم ضرب نمبر 1 قانون دار چې دوه علامات د تانیث په فعل کې راتل مطلقاً من دي او په اسم کې حاله من دي چې کله د یو جنس دی کله مختلف جنسونه به ځای په فعل کې یو جنس د دوه علامات هم دلېږي او کوم مختلف نو هغه ضرب نه چې باسه کې ضربت نه او په اسم کې ضاربات او نظاربات نو کوم مختلف جنسونه جایز لکه ضربات لا جایز بیا ضرب نمبر 2 قانون چې پرده پسې څلور حرکات په یو کلمه کې راتل مطلقاً من دي یو کلمه حقیقتا یو کلمه کو حکمن یو کلمه حکمن یو کلمه مطلب دا دی چې لکه په اصل کې دوی لکه یو فعل یو بل فاعل او دا یو شی په منځ کې شدت اتصال جوړ تعلق دي زمانه لکه ضربنا دحرج مې ضرب تمان والا قانون چې کله د اسم غیر متمکن په اخر کې واو ما قبل مضموم راشي نا واو سره د ما قبل زمينه حذف کول چې دا واجب دي اگر ضربتم انتم ضربتمو او انتمو سیوا د وو د جون زګه کله وو د جون نظر واو کټ کما نبي با کلمه بلکې او پاتې شو بیا ثبات کیږي نه او کله د دې سره ضمیر منصوب ولګي ضمیر متصل سره ولګي نو کوم واجب موږ ذکر او دوباره راځي لکه ضربتمو قتلتمو فعلتمو واښوي بیا موږ ویلې دا اوس ولا دا ضرور د ماضی معلومه بیا ماضی مجهول جو ماضی مجهول اسانه خبر را ده چې موږ ماضی معلومه ماضی مجهول جوړو فاعل مله وزمور کو ماقبل کله بکسرور کو موږ خپل ورو خپل المانی پاتې کو قسم متحرک جو مضمون او د مضارع مجهول چې موږ جوړو نو علامت مضارع لا وزمور کو ماقبل کله په فتح ور کو او نور خپل ورو خپل المانی پاتې کو ټول دا به جوړ شي یجتنبون یضربون یضربون ينصرون ينصرون یا موږ ویلو اسم فاعل او اسم مفعول ولا قانون اسم فاعل دا ثلاثي مجرد راځي د غیر ثلاثي مجرد نه ثلاثي مجرد نه فاعل په د معنی راځي غالبا قید لګولو فائدہ ده چې کله کله فاعل په د معنی راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه فعل مضارع معلوم په د معنی راځي سره د تبدیلینا تبدیلی دا چې علامت مضارع به حذف کو دی په ممی مضموم لګو ما قبل اخر له کسرور کو کسره بنا او تنوین به پکې جاری کو لکه یکرمون مکرمون يتقبلون متقبلون يدحرجون مدحرجون بیا مضارع مجهول والا قاعده مونږ ویلو چې مضارع مجهول دا مضارع نه اسم مفعول چې اسم مفعول د ثلاثي مجرد نه همیشه لپاره د مفعول بوزن راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه دا راځي د مضارع مجهول بوزن باندې سره تبدیل نه چې علامت مضارع بعد کو دې بده باندې ممی مضموم راغو ما قبل اخر لك فتحنا وفتحه ور کو په اخر کې تنوین تمکل جوړ واښوي نو د دې تعلق چې دا اسم فاعل اسم مفعول سره وس چې نن سبق کومه کم قوانین وایو درې قوانین به موږ وایو نن سبق ته ا د دریونو تعلق د فعل مضارع معلوم سره دی د څه سره دی فعل مضارع معلوم سره اولنې قانون چې نه هغه درې په سودا کم کتاب چې ده نو بدی کې لیکلي دي حروف اتین والا قاعده حروف اتین والا او موږ چې کوم د کړه یعنی په نور کتابونو کې بدی کوته لیکلي ماضی 4 حرفي والا قاعده ماضی 4 حرفی نو ماضی 4 حرفی دی وي نو نه مطلب دا دی چې په ماضی کې څو حروف دي نو هر هغه باب چې دای په ماضی کې څو حروف راغلي څلور حروف راغلي دغه بابونه چې په ماضی کې څلور حروف راغلي دا څلور بابونه دي څو بابونه دي څلور بابونه دي هغه بابونه چې په ماضی کې څو حروف راغلي څلور حروف راغلي نه هغه سوري هغه څلور دي څلور بابونه دي چې څو حروف پکې څلور حروف پکې هغه کم دي باب افعال تفعيل مفاعله او فاعلنا بیا ان شاء الله چې موږ کله بابونه وایو کنه نو د اوس موږ د ثلاثي مجرد د شروع کړی دي د ثلاثي مجرد د موږ خلاص کو نو بیا موږ راغلو بابونه شروع کوو نو د دې ته څلور د څه به دي افعال تفعيل مفاعله او فاعلنا باب افعال دي ته چې په مصدر کې افعال وزن راغلی او تفعيل چې په مصدر کې تفعيل وزن راغلی او مفاعله چې په مصدر کې مفاعله راغلی لکه موږ اکرم یکرم اکراما
اکرام وزن سره صرف يصرف تصريفا تصريفا تفعيلا فعل يفعل تفعيلا فاعل يفاعل مفاعلة باب مفاعلة وجه او باب فعل لك دحرج يدحرج دحرجة فعل لا من الذي ما تيجي لنا دسرة دي افعل افعل لك اكرم اكرم الذي ما تيجي درجة فعل لك صرف نمازی کی سلور روٹی کرا 1 2 3 4 1 2 3 4 دا مشدد په دوه کې حساب دی واش وي او دا مفاعله لکه فاعل قاتل ضرب او باب فعل لك دحرج دا ماضی چار حرفی شوی په ماضی کې څو حروف راغلي او د څه څو بابونه دي چې په ماضی کې څلور حروف راغلي څلور بابونه چې په اخر کې سره دا په ماضی کې څو حروف راغلي څلور کم دي افعال افعال تفعيل مفاعله او باب فعل افعال تفعيل مفاعله او باب فعل نو د مضارع دا علامت نه علامت دا په دې څلور بابونو کې د مضارع معلوم کې با په مضارع معلوم کې با علامت مضارع مضموم وي دې څلور بابونو کې با علامت مضارع بشوي مضموم وي او د دې نه علاوه څومره بابونه دي کاغذ پر حرفي او په 15 حرفي او پای کې با د ماضي دا علامت مضارع دا به مضموم یعنی حروف اتین چې کوم دي هغه به مفتوح وي سبب کې لکه موږ وګورئ نصر ماضی ہے جو مضارع میں څنګه وای ينصرون علامت مضارع باندې سره غلا فتح راغلا کوشش سمع او شرفا شهدا ګوره تاسو ګوره به ټول مثالونه کې چې بری کې په مضارع باندې عین کلمه د مضارع په اوله کلمه باندې په حروف اتین باندې فتح راځي یا لکه ما استخرج استخرج وكذا ما اكرم نو دبا دي سره مضارع ولا مسو يكرم يعني تسري شو چې اكرم يكرم صرف قاتل او دحرج يدحرج وشو من معنی ها علامت مضارع دا مضارع معلوم بشو کہ عام طور باندې علامت مضارع کړه دا مفتوح وي عام طور باندې علامت مضارع سوي او بسلور بابونو کې با علامت مضارع مضموم وي بسلور بابونو کې با علامت مضارع مضموم سلور بابونو کم دي افعال تفعيل مفاعله افعال تفعيل مفاعله بدیږي با حروف اتین با بګې سوي مضموم وي او د دې نه علاوه چې څومره بابونه دي پایګه با علامت مضارع اسانه قاعده څه شولې هر هغه باب چې په ماضي کې ضرور حرفونه هغه ضرور بابونه دي هر هغه باب چې په ماضي کې ضرور حرفونه شو حرفونه دي کم دي د دې کې با علامت مضارع د مضارع معلوم په څو کې مضموم وي او د دې نه علاوه چې څومره بابونه دي پایګه با علامت مضارع د دې بابونو کې لکه موږ وایي اکرم یکرم دحرج یدحرج خوښ به معنی او د دې نه چې څومره بابونه دي پایګه با علامت مضارع سوي دا وایي ماده یو کسو ها هر بابونه چې پایګه په ماضي کې وایي فاسه کنه یری می شرمې ګمو بابونه چې دا په ماضي کې چې وکي سلور حروف دي هغه سلور بابونه دي افعال تفعيل مفاعله او فعلله او د دې مضارع چې وکي بدل دي اتین حروف اتین په مضمون او د دې علاوه په نورو بابونه دي بابونه کې باب مفتوح دي علامت مضارع مفتوح بل وای پاسه دا د پښتو خبره ده هغه بابونه چې په شروع کې په ماضي کې ضرور حروف لاولا وای هغه بابونه چې مضارع کې ضرور په ماضي کې ضرور مقوله باندې هغه ضرور بابونه دي افعال تفعيل او مفاعله او فعل ماشاء الله او د دې بابونو ماضي په مضارع کې علامت مضارع مضموم وي د دې علاوه بابونه کې پدا
دا د پښتو خبره نه بل ملګری وای شابه چې ډېر کسان وای نو تاسو ته بیان شي خیر دې غلط وای نو په برابروم کړم ها ٹھیک ہے دلیل علاوه په نور معاملو کې با لیکل ما کوي دا په دې کې شته جعفر په کتاب کې شته په کتاب کې شته کتابونه ما راوړل چې اسی یاد کې کړه به ورته په کتاب کوم آسان بشي خاص وای ورته تاسو یو بل سره کوشش کوئ کنه چې زر تاسو یاد کړئ زر ما ته واوروي په دې کې کته زو غلط وای کسي وای تاسو جواب په وړي تاسو درنه به یې روزي چې راشه آسان دی ګران نه دی سلور بابونه دي حال تفعیل مفاعله فعلنا دې په ماضی کې مضارع کې با اته چې علامت مضارع با مضارع مضمون کې دې نه بدون کې مکتوب جی بل پاسه هر هغه بابونه چې په ماضی کې سلور اړخونه وي سلور دي بدی بابونو کې با مضارع معلوم کې دلیل نه او بابونو کې با علامت مضارع با مفعول دا پر صرف مضارع معلوم کی دا خبره ده او مضارع مجهول کې مضمومی پای کې خبره نشته ده و مضارع معلوم کې پاسه ها ماضی کی ضرور عفو نہیں ہاں علامت مضارع پر مضمون میں ہاں بلوا سوا بچا گوا دا ټول وړو ووري هغه بابونه چې هغه کې د فعل ماضي سلور حروفونه یا سلور بابونه دي افعال تفعيل مفاعله مفاعله بدې کې به علامت مضارع با مضمومي او دې چې علاوه څومره نه بابونه لري باید علامت مضارع موجوده هیڅ ولا دا به شي راځه ها دې به دویم نمبر قانون چې نه هغه لاول د سیات کې چې یو تا دا کنه آیت ته ولېږي تای زائده متورده څورته ولېږي تای زائده متورده هغه ته ولېږي چې زائد وي زائد څه به درما نو سماره زائد تعریف کړو د معنا یې اواز کول بوکي د فاعل هم کې په مقابله کې او متورده دي ته چې ربا پټول شو کې راځي متورده څه ته وایي نو داسې بابونه چې د هغې په شروع کې تای زائده متورده راغلي هغه درې بابونه دي داسې بابونه چې د هغې په آخره کې تای زائده څو بابونه دي یو دی باب تفاعل یو ځای تفاعل او دویم دی باب تفاعل او دریم دی باب تفاعل پوه تفاعل لك غير تقبل يتقبل تقبلا فهو متقبل ها تصرف يتصرف تصرفا فهو متصرف تصرف تصرف او تفاعل لك تزارب يتزارب تزاربا تزارب تخارج يتخارج تخارجا وشو بمعنى باب التفاعل باخره په شروع کې تار الله باب تفاعل په شروع کې تار الله او باب تفاعل له لکه تدحرج يتدحرج تدحرجا تدحرج يتدحرج تدحرج وشو بمعنى نو تای د متورده څه ته وایي انا غتا چې زائد وي زائد په د باب ټول شو لکه دغه مې دا تقبل لري کنه تقبل په شروع کې تار نه ګورا تقبل تقبلا فهو متقبل وتقبل يتقبل تقبلا فذاك متقبل ما تقبل ما تقبل لم يتقبل لا يتقبل ټول کې تا راغل لګنه دې ته زائد متورده وي څورته وي دا هغه بابونه چې دې په شروع کې ته زائد متورده راغلي څو بابونه دي کم دي تفاعل او تفاعل تفاعل او تفاعل
د قوانین موږ د دې سره دي یو قانون د دې کې دا دی چې کوم بابونو په شروع کې چې تای زائده متولده راغلي د دې بابونو کې نه دي په مضارع معلوم کې چې کله دوه تاګانې جمع شي په مضارع معلوم کې چې کله څه جمع شي یو تا د حذف کول جایز دي یو تا د حذف کول جایز مطلب دا دی چې چلے جون ټیک د دې سره پورې بګي چې څومره قاعده موږ ویلې نه دا ټول واجب وي اوس پکې دا یو پکې جایز رااله جایز مطلب دا دی چې چلے او کنه چلے لکه د دې تزرب تقبل لري تقبل يتقبل يتقبل نظر مضارع معلوم کرنا کو غمانه راځي يتقبل يتقبلان يتقبلون تتقبل تتقبلان اتقبلون واذكر ما ده يتقلب يتقبل يتقبلان يتقبلون غدا غاني بغشته بليږي وګوره تتقبل تتقبلان يتقبلن تتقبل تتقبلان تتقبلون تتقبلين دا تتپکه راځي کړه نو بليږي دا یو تعذب کول جایز دي لکه دا څه ویل شي چې تتقبل تتقبلان تتقبلون او دې تقبل تقبلان تقبلون لکه په شو دی باندې ها یا لکه ګوره دا تسارب تزارب نو تزارب يتزارب يتزارب نو څنګه دا کومه هنر راځي رااله تتزارب تتزارب يتزاربنا تتزارب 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 بدیل دا یو تا کول چې اندسري لکه د څه ته ویل شي تزارب يتزارب يتزارب يتزاربان يتزاربون تزارب تزاربان يتزاربنا تزارب تزاربان يتزاربون تزاربين اوس مته چې لکه د دې بیا د باب مفاعل سره دغه نه راځي د دې باندې باب مفاعل سره او د دې باندې سره التباس راځي لکه يصرف يصرفان يصرفون تصرف کنا او دلته کې بتای چې يتزارب يتزارب نو په دې کوئی فرق نه راځي فرق په کول نه راځي لکه چې دا ورته دا راځي يصرف تصرف تصرفان راځي صبر راځي لکه تر صرف يصرفون کنا شروع کا يصرف يصرفان تصرف تصرفان تصرف پتا باندې سره پتا باندې زمره کړه او په ماقبل اخر باندې کسره ده په دې کې په پتا باندې زمره ماقبل اخر باندې او په دې کې چې کله زړه قاعده وچلو ما یعنی يتزرب يتزربان يتزربون تتزرب نو زه تزرب یم څه ما نو په تزرب او په دې کې فرق شته چې څه وګورئ یو فرق پکې دی چې په دې کې دا علامت مضارع مضمون دی په دې کې علامت مضارع په دې کې ماقبل اخر مکسور دی په دې کې ماقبل اخر واشه به باندې یا دا څنګه کته چې څه په دې قاعده وچلو مان ولې په مفاعل سره مشابهت راځي موږ نشته دغه قاتل يقاتل يقاتل يقاتلان يقاتلون تقاتل تقاتلان دا سره دي تقاتلوا راځي سره دي تقاتلوا راځي نو ذکرې په دې کې علامت مضارع مضمون دی ما قبل اخر مکسور دی او دلته کې چې تر دې نه راولې تزارب تتزارب نو موږ تزارب سموي تزارب نو تزارب ذکرې علامت مضارع مفتوح دی ما قبل اخر مفتوح دی خو شو بلی باندې نو تای زائده متولده ولا قانون څنګه شو هر هغه چې دې په شروع کې تای زائده متولده راغله څو مامونه دي کم دي تفاعل او تفاعل نو بدی کې چې کله پتا غانې جمع شي نیو تا بغا کول سری پتا غانې جمع شي او تا بغا کول جایز خو شو بلی باندې څنګه قانون شو هغه بابونه چې په شروع کې سره غلي دا څه بابونه دي کم دي نو د دې په ایو چې کله به مضارع معلوم کې پتا غانې جمع شي او تا دې حذف کول مضارع معلوم کې پتا غانې جمع شي او تا دې حذف کول جایز دا به چیرې تا ها اوس دا بل قاعده نه دا هم د دقه تریو سره تعلق دی دقه تای زائده متولده ول یو شی ځکه ونه نه چې دا ځوان شي ډیروما چې دا زو کول نه شي کنه زه تاسو بزرګ باندې نه یادوم باندې خو دې سره یو شی تعلق دی لکه په مضارع معلوم کې عام طور باندې په مضارع معلوم کې عام طور باندې علامت د ما قبل اخر مکسور وي په مضارع معلوم کې عام طور باندې ما قبل اخر څه وي دا ګوره یضربو ضربا
یضرب ما قبل اخر ته ګوره مکسور دی کنه ها او ينصرون دا سرانا ينصر بلی کې مضمون دی دا څنګه خدا کوم چې غیر ثلاثي مجرد دی بلی کې ګوره غیر ثلاثي مجرد کې اکرم صرف قاتل يقاتل ها دحرج استنصر يستنصر استنصر استغفر تدحرج خدا تدریب باغونه نه دي تدریب باغونه دي پدې کې ما قبل اخر په مضارع معلوم کې مفتوح وي ما قبل اخر په کې څه وي لکه تزرب يتزرب تصرف تزارب او تدحرج خوشوي په مضارع معلوم کې ما قبل اخر په عام صورتونو کې څه وي مکسور بغیر ثلاثي مجرد کې بغیر ثلاثي مجرد او مفتوح راتلی شي مکسور باندې شي مضمون راتلی شي اي که موږ ویلي کنه چې عین کلمه په کلمه مفتوح وي کلمه مضمون کلمه مکسور وي کنه باب نه خلین سورې کې مضمون ده او با کرومه کومه کې مضمون ده په فتحه کې مفتوح ده او په سمعه کې مفتوح ده او بيحسب او حسب يحسب او ضربه ذل مكسور ده فجواب کې مکسور او بدو کې مفتوح ودين علاوه غیر ثلاثي مجرد دي دې کې عام طور باندې على ما قبل اخر مکسور وي ما قبل اخر سوي مسلم درې باندې دي چې پای په اخره کې ما قبل اخر سوي مفتوح یا کم درې باندې دي چې پای په شروع کې ته ځای متعارض راغلي تفاعل او دا یو قانون چې دا موږ چارفي وي چې بلې کې څلور حرفونه افعال تفعيل مفاعله او فاعله ها او دا بل موږ وی چې دای په شروع کې سره راغلي چې دا د متعارض راغلي څو قوانین دي بګي یو دا چې علامه مضارع کې په بګي یو تا حذف کوه او دا جایز دي او دا بل چې دا واجب دي چې منور اس کې ما قبل اخر مکسور ہے بلې دوی باندې کو ما قبل اخر سوي مفتوح وي پرې باندې پوښتنه تاسو اوس راوړو کتابونه په کتاب کې نه کتاب نه مطلب ځان له ولي کوي ها دا په کتاب کې شته کتاب راوړو دا تعلیم الصرف خاجی په تعلیم الصرف کې دا پیج نمبر 100 دی ها قوانین صحیح چې په کوم ځای کې لیکلي دي دا پیج نمبر 75 دی 75 کې ګوره حروف اتین کې حرکت کا قاعده حروف اتین د حرکت قاعده په بریکټ کې وسره ولي کې ماضی 4 حرفي والا قاعده ماضی 4 حرفي دا ماضی 4 حرفي په کې راغلي چې لکه په ماضی کې څلور حرفونه راغلي په ماضی کې څو حرفونه راغلي بابونه چې په شروع کې په ماضی کې څلور حرفونه راغلي کم دي افعال تفعيل نو دې یاد دې لیکل دي وې باب افعال تفعيل مفاعله اور فعل لکه مضارع معلوم ہے حروف اتین مضموم استعمال ہوتے ہیں جیسے یکرمو یصرفو یقاتلو یدحرجو باقی تمام ابواب کے مضارع معلوم ہے حروف اتین مفتوح استعمال ہوتے ہیں جیسے ینصرو یجتنبو یحرنجمو کون شو پر باندې ها نه چې په دې څلور بابونو کې با علامت مضارع په مضموم یا د دې علاوه په ټولو بابونو کې با علامت مضارع سوي مفتوح وي پوه شو به معنی د دې علاوه نور بابونه مطلب داره چې داغه په ماضي کې 3 حرفونه راغلي دي اې په ماضي کې 15 حرفونه راغلي دي شپږ پکې راغلي دي پوه شو به معنی لکه احرن جمع په دې کې شپږ حرفونه دي احرن جمع یا حرنجمو واه دا ان شاء الله ځان وروستو بده بابونه ان شاء الله وایو په دې باندې پوه شو تاسو لکانو دغه قاعده مضارع معلوم کې ما اوس منګه د څه وخت لکنه چې منګه مضارع کې تا دا قاعده دار منګ لاول ویلا او دا لکه د چې کم درې ملکل موږ دویم ویلا هغه چې دویم ملکل دریم ویلا نو دریم ته وکړي مضارع کې تا کا قاعده درې سره تاسو لګي تای زائده متورده والا تای زائده متورده وي ته لګي چې هغه تا چې زائد وي یعنی د فاعل نام کلمې مقابله کې نه راغلي او متورده چې د با پټولو څخه کې وي او د بابونه چې په شروع کې تای زائده متورده راغلي اسوري درې کم دي تفاعل او تفاعل باب تفاعل اور تفاعل کی مضارع معلوم ہے جب تو دو تا جمع ہو جائے تو ایک سے تفاعل اور تفاعل پر مضارع معلوم کہ کل دو تاگانے جمع شي تو ایک کو حذف کرنا جائز ہے نیوتا تو کل سری جیسے تتنزل سے تنزلو تتزارب سے تزاربو تتدحرج سے تدحرج پوښو به معنی لگانو اوس بدی بسی دا بل قاعده د کم په دوری کله نه وای ما مضارع معلوم کی ما قبل اخر کا قاعده دا مضارع معلوم دا ما قبل اخر قاعده
باب تفاعل تفاعل اور تفاعل کے مضارع معلوم ہے ما قبل آخر مفتوح استعمال ہوتے ہیں جیسے يتصرف يتضارب يتدحرج ثلاثی مجرد کے علاوہ د ثلاثی مجرد نه علاوه نور چې څومره بابونه دي پای کې مضارع معلوم کا ما قبل آخر مکسور استعمال ہوتے ہیں جیسے یکرم یجتنب یحرنجم وغیرہ پوه نه شو درې معنی نه دا اوس 1 2 3 وي او موږ باندې نمبر صحیح 10 11 9 10 11 10 11 بارا 9 10 11 لکه باندې پوه شوي ها نن د څورز ده هفته او سبا اتوار باندې څه چي نو دغه چوټه په باندې بتاو دا سبق یاد کړئ ا د پیر په باندې ان شاء الله پر 11 کې بټسټي صحیح ده پر 11 کو ټسټي وس تدریب راولې ها پکسب په 11 کې ها صرف په 11 کې ها په ټولو کې نشته دا پرون موږ دغه شروع کړو تمرین باب ضربات ثلاثي مجرد صحیح ها دا موږ شروع کړو نو بریګه موږ ویل الصرف موږ ویلو کنه الصرف تاسو لیکلو او زه لګورم ها الکسب وز د دې نه وی دا لاندې مندرجل مصادر سے دی گئی صرف کبیر پڑھا نو صرف کبیر وای السرقه سے اسم اعلی زادر پاسه السرقه اسم اعلی مسرق مسرقان مسرقين مسارق مسيرقون مسرقتين مسارق مسيرقتون تاسو سمای دا وګور کې یاد کړئ دا به وګورئ په کور کې ما تاسو نه ویني نو اوس چې پکاره ویل اثر د رسوای کنه اوس په بولی رو کېږي الصرف سے فعل مضارع مثبت معلوم الکسب سے اسم فاعل الکسب سے ها پاسه کاسبون کاسبون کاسبان کاسبین کاسبون کسبتون کسابون وای کنه کسبون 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 کسباء بل وای بل پاسه بس شابه کاسبون کاسبان کاسبین کاسبون کاسبین کاسبتون کسابون کسابون کسباء کسبان کسابون کسبون اذام کاسبتون کاسبتان کاسبتين کاسبات کواسب و کویسب کویسب الغلب سے پھر نہیں حاضر معلوم وقت ہاں الہلاک سے پہلے امر غائب مجهول امر غائب مجهول سادہ ہی نکلے سادہ لیہلک ٹھیک شو ماشاءاللہ العدل سے امر غائب مجهول و مؤکد بانون داخل ثقيله امر غائب مجهول هو بانو مؤکد ليعدلن شابي لتعدلن ٹھیک شو السرقه سے فعل اسم تفضیل مذکر اسرق واسرقان يسرقين يسرقين اسارق او الصرف سے فعل نہیں حاضر مجهول هو مؤکد بانون داخل خفیفه سلور دری سے کولا لا تسرقان لا تسرقين لا تسرقين حاضر مجهول ہے بھائی لا تصرفن ٹھیک شو الغلب سے فعل ماضی منفی مجهول ماضی منفی مجهول ہاں الکسب سے فعل مستقبل مؤکد بالام ونون تاکید ثقيله مجهول لا معنی فتح ہے بھائی ٹھیک شو الہلاک سے اسم مفعول ٹھیک شو ماشاءاللہ العدل سے فعل مستقبل مؤکد منفی بلن معلوم لن يعدل پاسے السرقة سے فعل امر حاضر مجهول معلوم الصرف سے فعل امر حاضر مجهول مؤکد بانون داخل ثقيله فعل امر حاضر مجهول ها لتصرفن الغلب سے اسم ظرف
مغلب نه مغلبون. ها الکسب سے فعل نہیں غائب معلوم موقت بانون داخل ثقيله. الکسب سے فعل نہیں غائب معلوم. العدل سے فعل جاد منفی بلم مجهول. عدل العدل سے لم تعدلی لم تعدل لم تعدل. الهلاك سے فعل امر حاضر معلوم مؤکد بانون تاکید خفیفہ. الهلاك سے لا يهلكن شبه الامر لا تهلكن لا تهلكن بس لا تهلكن لا تهلكن لا تهلكن. السرقة اسم تفضيل مؤنث. الصرف سے فعل نہیں غائب مجهول مؤکد بانون تاکید خفیفہ. نہیں غائب مجهول نہیں غائب مجهول. لا يصرفن لا أسرفن لا نصرفن. اعدلن سريع القوي اعدلن اعدلن زرد ما تقول اعدلن وزن افعلن وزن سره مثل نعم مثل هو مثل مطلب دا چې دا ضربې درمونه چې دا څه غځوي ما نو بده عین بده باندې سواد ولا غوا دا دال بده باندې را ولا غوا او دلام بده باندې با ولا غوا. اذري بنا اعدلنا مثل اذري بنا مثل سره اذري بنا ما دوا عين دال زائد بر اشتقاق الف همزه او نون له حمزه نون زائد پر نقل بابا کشتره نشته پکې. سه اقسام کې فعل سه اقسام کې سره شش اقسام کې او هفت اقسام کې صحیح بحث. فعل امر فعل حاضر ہے کہ غائب ہے. عامل حاضر معلوم ہے کہ مجهول ہے معلوم اور مؤکد معلوم تاکید ثقيله ہے. گردان ہوا جیسے سبب وغیرہ شی اعدلن اساس غشولا جمع مذکر غائب او اسم فاعل. دا اسم فاعل کا کم طرف ہے جمع مذکر غائب او بے بابو باب ضربه باب ضربه يضرب باب ضربه او قاعده په کتاب اسلام له امر والا چې امر سوي امر قاعده په چلیږي امر والا بیا به ان شاء الله. بل څه کوي سلیک الله لا تكسبنا لا تكسبنا لا تكسبنا لا تفعلنا مثل د مثال رجل باندې څه کوښوي یعنی چې کوم باب نه کنه پای کې دا حروف اصلي بدلوا لا تضربنا اوس راځه حروف اصلي کاف سین با زائد بر اشتقاق لام الف دا او باخره کې نون زائد بر نقل باب کې نشتره. سه اقسام کې شش اقسام کې ثلاثی مجرد او هفت اقسام کې صحیح او بحث فعل نہیں امر نہیں حاضر معلوم نہیں حاضر نشته پکې کم دی. نہیں حاضر معلوم ساده نہیں غائب معلوم ساده. لگاتا گردن ہوا ہے لا یکسب لا یکسبا لا یکسبو لا تکسب لا تکسبا لا تکسبو لا تکسبی لا تکسبا سچ وشولا یا مؤنث باب ضربه وشو به معنی بلوا سوا لا يسرفون وزن سره لا يفعلون مثل او ماده صاد رافع او زائده للاشتقاق نقل بابو نشته پکې او سه اقسام کی فعل شش اقسام کی هفت اقسام کی باب دا سی بحث
فعل مضارع مثبت کا منفی ہے پورا ہوا ہے نا فعل مضارع منفی مجهول فعل مضارع منفی مجهول فعل مضارع منفی مجهول صيغه جمع مذکر غائب باب ضرب يضرب او قانون بگے مضارع مجهول والا اور بولو بس صرف مضارع مجهول والا لا يهلكون لا يهلكون وزن نورما مثل لا يضربون حروف اصلی عالم کا او زائد للاشتقاق بگے لام او نون او زائد برای نقل باب بگے سی اقسام کے شج اقسام کے او افت اقسام کے او بحث سرے فعل مضارع مستقبل معلوم مؤکد بعلام تاکید قانون تاکیدی خفیفہ صیغہ سرا جمع مذکر غائب جمع مذکر گردان چورو کا جو راشی بگیرا لا يهلكن لا يهلكن لا يهلكون لا يصرفن لا يصرفون لا يضربن لا يضربون جمع مذکر غائب سے شولا او بابو لا تغلبن صيغه هوا صرف صيغه هوا صرف صيغه هوا چې دا کومه صيغه ده لا تغلبن فعل مضارع نه فعل منفی فعل نہیں او جمع واحد مذکر حاضر لا تغلبن لا تصرفن لا تضربن غلبت صيغه باز ہوا ہے او صيغه ہوا ہے باز فعل ماضی منفی مجهول فعل ماضی منفی مجهول او صيغه واحد مؤنث غائب نور بدانه پکور کی ولي گئی ما د سی باز ہوا ہے او دغه راته وای چې تاسو ته یچی عدول فعول وزن ناس شيء مبالغه سره مبالغه او وای څنګه لا تسرقنان فعل نہیں حاضر مؤکد علام تاکید تاکید سقلا او صيغه حاضر جمع مؤنث حاضر لم تسرقنا جمع فعل جهاد معلوم او صيغه جمع مؤنث حاضر لم تسرق لم تسرقا لم تسرقوا لم تسرقي لم تسرقا صرف فعل صرف تجري صفه مشبہ کیوں مرادی او باعث میں فاعل کیوں مرادی کنا ضربون ضربون بوزن باندې دا ولي کوي ټولو دا پنځالس بداولي کوي او قاعده بیان کوي صحیح ده دا ګرځاغه سیګي بټول حل کوي او دا بل پیج وو سره وګورئ کا تمرین باب سمیا دا بزان له وګورئ یاد پکې